بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم پنوم د الله چې بخونکې مهربانه دی. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. تعریف هغه الله لره دی چې ځمکه او اسمانونه جوړ کړل، رڼا او تیارې پیدا کړې، بیا هم هغه خلک چې هغوی د حق د دعوت منلو نه انکار کړی دی، هغوی د خپل رب سره نور سیزونه برابروي. هو الذی خلقکم من طین ثم قضا اجلا و اجل مسمى عنده ثم انتم تمترون. خاص هم هغه دی چې تاسو یې د خټینې پیدا کړئ، بیا یې ستاسو د پاره د ژوند یوه موده مقرر کړه او یوه دویمه نیټه بل هم ده چې د هغه سره فیصله شوې پرته ده، خو دا تاسو خلک کوي چې په شک کې پراته یې. وهو الله فی السماوات وفی الارض یعلم سرکم وجهرکم ویعلم ما تکسبون. هم دغه یو الله په اسمانونو کې هم دی او په ځمکه کې هم، ستاسو په پټو او ښکارا ټولو حالاتو پوهیږي او کم خبر چې تاسو کوئ دا غینه خبر دی. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. دخل کو دا حال دے چې دا غوی د رب د نخونا یو نخا داسې نشته چې هغه دا غوی مخ ته راغلی وی او هغه دا غینا مخ نوی اړولې. فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين. بلکه د خپل رب دا هرې نخې نه مخ اړولې دی او اوس چې ورته کم حق راغې نو هغه هم دروغ وګڼو. زخه ده په کم سیس پورې چې دوی د اوسه پورې لګیا دي ټوخي کوي، ډېر زر به د هغې پاکله څه خبرونه دوی ته راورسیږي. آیا دوی ونه لیدل چې د دوی نه مخکې څومره داسې قومونه مونږه هلاک کړي دي چې دا هغوی په خپله خپله زمانه کې دور دوران وو؟ هغوی لمونږه په ځمکه کې هغه اقتدار ورکړی وو چې هغه مو تاسو له نه دی درکړی. په هغوی باندې مونږه د اسمان نه ښه بارانونه راوورول او د هغوی د لاندې مو نهرونه اوبیول، خو چې کله هغوی د نعمت ناشکري وکړه نو آخر دا چې مونږه هغوی د هغوی د ګناهونو په بدله کې تباه کړل او د هغوی په ځای مو د بل دور قومونه راوچت کړل. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، کومونګه پتا باندې په کاغذ کې لیکل شوی کتاب نازل کړی وي او خلکو هغه په لاسونو ورورلو سره کتلې هم وي، بیا هم چې کوم خلکو د حق نه انکار کړی دی هغوی به هم دا ویلې چې دا خو ښکار جادو دی. وقالوا لولا
أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون دوی وای چې په دې نبی باندې یو فرښتہ ولی نازل نه کړی شو کچرته مونږه فرښتہ نازل کړی وې نو د اوسه پوری با پخوا فیصله شوی وا بیا به دوی ته هیڅ مهلت نه و ورکړی شوی ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون او کچری مونگا فرښتہ نازل ولا نو هغه به مو هم د انسان په شکل کې نازل ولا او دوی به مو هغه سی په شک کې اچولی وو لکه څنګه چې اوس دوی په شک کې پراته دي ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ستانه مخکې هم په ډیرو رسولانو پوری ټوکې شوې دي خو آخر په دغه ټوکو کوونکو باندې هم هغه حقیقت د پاسه راغی چې دوی به ور پوری ټوکې کولې قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين دوی ته وایا لکشان پزمکه کی وګرځي او وګورئ چې د دروغو غنونکو خلکو څه انجام شوه دی قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون د دوی نه تپوس وکړه چې په اسمانونو او په ځمکه کې سدي دا د چا دي ته ورته وایا چې دا ټول هر څه د الله دی هغه د رحم و کرم طریقه په ځان باندې لازم کړی ده د دې وجنا چې هغه تاسو ستاسو په نافرمانو او سرکشو باندې زر نه رانیسي د قیامت په ورځ باندې ضرور تاسو ټول راجم کوي دا بالکل یو بشکا بشوبه حقیقت دی حکم خلکو چې خپل ځان په خپل د تباهۍ په خطر کې اچولې دي هغه دا نه مني وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم د شپې په تیاره کې او د ورځې په رڼا کې چې څه اوسیږي هغه ټول د الله دی او هغه هر څه اوري او په هر څه پوه دی قل اغير الله اتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين دوی ته وایا چې آیا زه الله پرېږدم او بل څوک ځان له سر پرست جوړ کړم هغه الله پرېږدم چې د ځمکې او د اسمانونو خالق دی او چې روزي ورکوي روزي اخلي نه دوی ته وایا چې ما ته خو دا حکم را کړی شوی دی چې زه د ټولو نه اول دا غو وړاندې سر ښکته کړم او دا تاکید راته شوی دی چې څوک شرک کوي نو کوي دی تو په مشرکانو کې په هیڅ حال مه شاملېږه قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم دوی ته وایا که زه د خپل رب نافرمانی وکړم نو یریږم چې مالا به د لوی خوفناکې ورځې سزا راکړی کیږي من یصرف عنه یومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبین په دغه ورځ چې څوک د سزا نه بچ شو په هغه باندې الله ډېر لوی رحم وکړو او دا ښکاره کامیابی ده وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ
وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ او کو اللہ تا تسو نقصان در اورسوی نو داغن بغیر بل حسوک نشتے چتا داغے نقصان نہ بچ کری شی او کو ہغا تا سر سخے گڑا اکڑی نو ہغا پا ہر سس قادر دے وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ هغا پخپلو بندگانو باندی پورا اختیار لری او هغا پوها او خبردار دے قُلْ أَيُّ شَيْءٍ أَكْبَرُ شَهَادَةً قُلِ اللَّهُ شَهِيدٌ بَيْنِي وَبَيْنَكُمْ وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُمْ بِهِ وَمَن بَلَغَ أَئِنَّكُمْ لَتَشْهَدُونَ أَنَّ مَعَ اللَّهِ آلِهَةً أُخْرَى قُل لَّا أَشْهَدُ قُل إِنَّمَا هُوَ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ وَإِنَّنِي بَرِيءٌ مِّمَّا تُشْرِكُونَ د دینه تپو سکړه چې د چا گواہی د ټول نه لوی ده ورته وایا چې زما او ستاسو په منځ کې الله گواه دی او دا قرآن ماته د وحی په ذریعه را لېږل شوی دی د پاره د دې چې تاسو او هغه څوک چې چاته دا ورسی ټول خبردار کړم آیا واقعی تاسو دا گواہی کولی شئی چې د الله سره نور خدایان هم شته ورته وایا زه خو دا گواہی هرگز نشم کولی وایا خدای خو بس هم هغه یو دی او په کم شرک کې چې تاسو مبتلا یئ زه دا غینا قطعا آزاد یم الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم الذين خسروا انفسهم فهم لا يؤمنون کم خلق لچی مون کتاب ور کړی دی هغه دا خبره داسې بشک به شوبه پیژني لکه څنګه چې د خپل زامنو په پیژنګلو کې ورتا سو شک ناراضي حکم کسانو چې خپل ځان په خپل په نقصان کې اچولې دی هغه دا نه مني وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ كَذَّبَ بِآيَاتِهِ إِنَّهُ لَا يُفْلِحُ الظَّالِمُونَ او داغو چانبا زیاد ظالم سوکوی چیاغا پا اللہ باندی دا دروغ بہتان اولگوی یا دا اللہ نخی دروغ اگنی یقیناً داس ظالمان هس کل اخلاص نشی مونده ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين اشركوا اين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون ثم لم تكن فتنتهم الا ان قالوا والله ربنا ما كنا مشركين پکم رشتبا مون دوی ټول راج مکړو او د مشرکانو نه با تپو سکړو چې اوس تاسو هغه شریکان کمزی دي چې تاسو به خدایان کړل نو هغه با د دین سیوا سبل فتنه نشرا چوتوله چې دا دروغ وایي چې ای زمونږه پروردګارا پتا مو دې قسم وي مونږه هرگز مشرکان نه وو انظر کیف کذبوا علی انفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون وګورا په دغه وخت به دوی څنګه د خپل ځان د پاسه پخپل دروغ جوړ کړی او هل تبتری هاغ خپل د دروغ خدایان ټول ورکشي ومنهم من يستمع اليك
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين. پدوی کی زین خلق داسی دی چستا خبرو تا وگ نسی و حال داده چی منگا داغوی پا زلونو باندی پر دیا چولی دی چی داغی پا وجه هاگوی پا آغی حس نپوهیگی او داغوی پا وگونو کی مو درنوالی چولی دی چی هر سو آوری بیا هم سو ناوری او دی کو هر سمر نخی اوینی خو ایمان پری نراوری حد خدا دی چی کلا دوی تال راشی او جگری در سر کوی نو پا دی که چی کم خلکو دا نمنولو فیصله کلی دا هاگوی دا طول خبرو او ریدون رستو دوائی چی دا خو بلس ندی بس هاگا پخوانه کسای دی و هم ینهون عنه و ینعون عنه وَإِن يُهْلِكُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ دوی دا دے حق دن قبل ولنا خلق منکوی او پخپل هم تری لری لری تختی دا دوی دا خیال دے چی گنی دوی پا دے چلتا تا سو نقصان در رسوی او حال دا دے چی دوی پخپل خپل زان تبا کوی ودوی پا دے پوہی گنا وَلَوْ تَرَا إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين کاش چتا دوی دا هاغ وقت حالت لدلے شوی سو وقت دوی دا دوزخ پا غاڑ ودر ولی شی هاغ وقت با دوی اوائی چی افسوس سو شکل داسی وی چی مونگا بیا واپس دنیا تا اولے گلی شو او دا خپل رب نخی دروغ اونا گلو او پا ایمان راوڑن کو خلقو کی شامل شو بل بدا لهم ما کانو یخفون من قبل ولو ردو لعادو لما نهو عنه و انهم لکاذبون پا حقیقت کی دوی با دا خبرہ صرف پا دے وجہ کوی چی پا دغا وقت کی با دوی تا حاغ حقیقت اخکار شوی وی چی پا کم باندی دوی مخ کی پردہ چولی وا او کنه چری دوی واپس تیر شوی جون تا اولے گلی شو نو بیا با حاغ کارونو کوی چی دا کمونا منکڑی شوی دی دوی خودی دروغ جن دا دوزخنا دا وطر دا پارا با هم دروغ وائی وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين نن داخل کوائی جون چس دے حقا خوهم بس دا دا دنیا جون دے او منگ با دا مرگ نرستو دوبارہ حس کر را جون دی نکلی شو ولو ترا اذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق قالوا بلى وربنا قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون کاش چی تا هاغ حالت اولی دلے سو وقت چی دوی تخپل رب مخیتا ودر ولی شی پا هاغ وقت کی بطری اللہ تا پوسکلی چی آیا دا حقیقت ندے دوی با اوائی چی آو ای زمونگ ربا دا حقیقت دے نو اللہ باورتا او فرمائی چی خدا اوز دا دے حقیقتنا دا انکار کول پا بدلکی دا عذاب مزا اوسا کئی قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ حتى اذا جاء بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم
أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ په نقصان کې پریوتل هغه خلک چې هغه د الله سره تخپل ملاقات خبره دروغ وګڼله سو وخت چې ناڅاپه هغه سات راشي نو دا خلک به وایي افسوس دے زمونہ پا دے معاملہ کی سنگ کمی راغے او دا غوی بدا حال وی چی پا خپلو شاگانو باندی بائی دا خپلو گناہونو پیٹی بار کڑی وی او گورا سنگ خراب پیٹی دی چی دوی بار کڑی گرزوی وما الحياة الدنيا الا لعب وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون د دنیا جوند خو یو لوبه او یو تماشه ده په حقیقت کې زه کور د آخرت بهتر دی د هغه خلکو دپاره چې هغوی د نقصان نه بچ کېدل غواړي نو آیا تاسو به د عقل نه کار نه اخلئ قد نعلم انه ليحزنك الذي يقولون فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مونته معلومه دا چې دا خلق کم خبری کوي هغه تعالی خفغان درولی لیکن دا خلق تا نہ دروغجن کوي بلکہ دا ظالمان په اصل کې دا الله دا آیاتونو نه انکار کوي ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا واوذوا حتى اتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله وَلَقَدْ جَاءَكَ مِن نَبَئِ الْمُرْسَلِينَ ستان مخ کی هم دیر رسولان دروغ جن بللے شوی دی خو آغوی تا چی خلکو دا دروغ نسبت اکڑو او تکلیفونه ور او رسول نو آغوی پاغے باندی صبر اکڑو تر حغی پوری چی آغوی تا زم مدد ور او رسیدو دا طاقت پہی چاک نشتے چې د الله خبري بدلی کړي او د پخوانو پیغمبرانو سره چې څه شوي دي داغه خبرونه هم تا ته در رسیدلی دي و ان کان کبر علیک اعراضهم فان استطعت ان تبتغی نفقا فی الارض او سلما فی السماء فتاتیهم بآیه ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين بیا هم کو د دې خلکو دا مخړول ته برداشت کولې نشي نو کوس زور دیوی نو پسمکه کې یو سورنګ ولټوا یا اسمان ته اندر پایا ولګوا او دوی له د سنخې راوړلو کوشش وکړه کو اللہ غختلے نو دوی ٹولی پہ ہدایت باندی را جمع کولے شو نو تو ناپو ہم جوڑے گا انما یستجیب الذین یسمعون والموتا یبعثهم اللہ ثم الیہ یرجعون دہق بلنا ہاغ سوک قبلوی چی ہاغوی اوری دن کی وی او پاتش مڑی نو هغوی به بس الله د قبرونو نه راپورته کوي او بیا به د الله عدالت ته د پیش کېدو دپاره واپس ور وستل کیږي وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه قل ان الله قادر على ان ينزل آية ولكن اکثرهم لا يعلمون دا خلق وای چی پدې نبی باندې د خپل رب د طرف نه سنخه ولی نازله نشوا ورته وایا چې الله د نخې نازله ولو پوره قدرت لري خو پدې کې اکثر خلق ناپوهان دي وما من دابه
فِي الْأَرْضِ وَلَا طَائِرٍ يَطِيرُ بِجَنَاحَيْهِ إِلَّا أُمَمٌ أَمْثَالُكُمْ مَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ ثُمَّ إِلَى رَبِّهِمْ يُحْشَرُونَ پزمکه کی یو گرزیدون کی زناورتا او پهوا کی پوزر سرا الوتون کی یو مارغتا وګورئ دا ټول ستاسو پشان د مخلوقات قسمونه دي مونږ د دې ټولو په نصیبا لیکلو کې څه کمی نه دی پریښو دی بیا دا ټول د خپل رب په طرف ورغونډیږي والذین کذبوا بآیاتنا صم وبکم فی الظلمات من یشأ الله یضلله ومن یشأ یجعله علی صراط مستقیم حکم خلق چی زمونگا نخی دروغ گنی هغوی کانی دی او چالا گان دی پتیارو کی پرات دی اللہ چی سوک بیلاری کول غواری هغا بیلاری کوی او چی چاہتا نیغ لار خودل غواری هغا پا نیغ لار روانوی قل ارائیتکم ان اتاکم عذاب اللہ او اتتکم الساعة اغیر اللہ تدعون اغیر اللہ تدعون ان کنتم صادقین دوی تا او آیا لگ غور اکڑی کچری پتا سو باندی دا اللہ دا طرفنا سلوئی مصیبت راشی یا در باندی آخری ساعت راشی نگینی پہاغ وقت با تاسو دا اللہ نا بغیر بل چاہتا آواز کوائے او آئے کو تاسو رختینی ہے بل ایاہ تدعون فیکشف ما تدعون الیہ انشاء وتنسون ما تشرکون پا هغا وقت کی خاص یو اللہ تا آواز کوائے بیا کو هغا اغاڑی نو هغا مصیبت ستاسو نے لری کری پدا سی موقع کی ستاسو نے خپل شریکان ہیر شی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ تانا مخکی دیر قومنتا منگ رسولان اولیگل او هاغا قومونو مو پا مصیبتونو او تکلیفونو کی اختکرل دا پارا دا دے چیاغوی پا آجزائی سرا مونگتا سر ٹیٹ کری فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون نو چکل زمون ده طرفنا پا هغوی باندی سختی راغلا نو هغوی عجزی ولی اختیار نکڑا بلکه دا هغوی زلون خو نور هم سخت شو او شیطان ورلا تسلی ورکڑا چی تاسو سکوائی دا خکوائی فلما نسو ما ذکرو به فتحنا علیهم ابواب کل شیئن حتی اذا فرحو بما اوتو اخذناهم بیا چی هغوی تا کم نصیحت شوی وو هغوی هیر کړو نو مونږ پری د هر قسم خوشالیانو دروازه پرانستلی تر دې پوری چی کم ورکړه هغوی ته شوی وا هغوی داغې په خوشالۍ کې ښه مست شو نو ناڅاپه مونږ هغوی راونیول او اسی دا حال وو چی هغوی دا هر خیر نا امید وو فقطع دابر القوم الذین ظلموا والحمد لله رب العالمین پا دی طریقہ دا هاغی خلکو جرلا پریکلی شوا چی ظلمی کرے وو
او سنا د الله رب العالمین لرا چې دا غوی جرړی پریکړه. قل ارايتم ان اخذ الله سمعكم وابصاركم وختم على قلوبكم من اله غير الله ياتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا او آیا آیا تاسو چرتا دا سوچ هم کرے دے چکو اللہ ستا سنا لدل او اوریدل واخلی او پزرون درلا مہر وحی نو دا اللہ نا بغیر بل کم خدای دے چې دا قوتون درلا واپس در کلیشی. او گورا مونگا دوی تا خپل نخی سنگ بار بار پیش کوو او بیا دوی تری نظر سنگ اڑوی را اڑوی. قل ارائیتکم ان اتاکم عذاب اللہ بغتتا او جہرتا هل یهلک الا القوم الظالمون. ورتا او آیا آیا تاسو چرتا سوچ کرے دے چکو دا اللہ دا طرفنا ناسا پا یا پخکارا پتاسو عذاب راشی نو آیا د ظالمانو نه سیوا با بل سوک هلاک کیگی. وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین فمن آمن واصلح فلا خوف علیهم ولا هم يحزنون. مونږ چې کوم پیغمبران لیږو خود دې د پاره لیږو چې د نیکانو خلکو د پاره زیره ورکوونکي او د بدانو خلکو د پاره يرونکي وي. بیا چې کم خلک دا غوی خبره اومني او د خپل عمل اصلاح وکړي نو دا غوی د پاره د یری او د غم هیڅ موقع نشته. والذین کذبوا بآیاتنا یمسهم العذاب بما كانوا یفسقون. او چې کم خلک زمون آیاتونا دروغ وګڼي نو هغوی با د خپلو نافرمانو په بدله کې ضرور سزا خوري. قل لا اقول لكم عندي خزائن الله ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك ان اتبع الا ما يوحى الي قل هل يستوي الاعمى والبصير افلا تتفكرون. اي نبي صلى الله عليه وسلم دوی ته وایا زتا ستا دا نوایم چې زما سره د الله خزانی دی نزد غیب علم لرم او نه داویم چې زه فرښتہ یم زه خو بس هم په هغه وحی پسې روان یم کومه چې ماته نازلیږي. بیا د دوی نه تپوس وکړه چې ړوند او سترګو والا دواړه برابر کیدی شي آیا تاسو غور نه کوئ. وانذر به الذین یخافون ان یحشروا الی ربهم لیس لهم من دونه ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون. او اي نبي صلى الله عليه وسلم تددي وحي پزريا هر خلکو ته نصیحت وکړه چې دا غوی سره دا یاروي چې خپل رب تبا یو ځل په داسې حال کې پیش کیږي چې هل تبا د الله نه سیوا بل څوک داسې اقتدار والا نه وي چې هغه دا غوی مرستیال او مددگار وي یا دا غوی سفارش وکړي کې دې شي چې غوی د دې نصیحت په ذریعہ خبردار شي او د الله نه ویریږي. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. او کم خلق چې خپل رب شپا او رز رابلی او داغه د رضا په تلاش کې مشغول وي ناغوی د خپل ځان نه مشړه داغوی د حساب نه
د سیسیز بوج په تا باندې نشته او ستا د حساب نه د سیسیز بوج په هغوی باندې نشته. که د دې د پاسه تا بیا هم هغوی د ځان نه اوشړل نو په ظالمانو کې بشمار شي. وَكَذَلِكَ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لِيَقُولُوا أَهَا أُولَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِالشَّاكِرِينَ. په اصل کې مونږ په دې طریقه ځینې خلک د ځینو په ذریعه په ازمیخت کې د دې دپاره اچولی دي چې هغوی د دوی په لیدو سره ووایي چې آیا دا هغه خلک دي چې په مونږ کې الله په دوی باندې فضل او کرم کړی دی او که نه. ولی الله خپل شکرګزاره بندگان د دوی نه زیات ښه نه پیژني. وَإِذَا جَاءَكَ الَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِآيَاتِنَا فَقُلْ سَلَامٌ عَلَيْكُمْ كَتَبَ رَبُّكُمْ عَلَى نَفْسِهِ الرَّحْمَةِ أَنَّهُ مَنْ عَمِلَ مِنْكُمْ سُوءًا بِجَهَالَةٍ ثُمَّ تَابَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَصْلَحَ فَأَنَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ. او کله چې تا ته هغه خلک راشي چې هغوی زمون په آیاتونو باندې ایمان راوړی وي نو ورته وایا په تاسو باندې سلامتی ده، ستاسو پروردگار په ځان باندې د رحم و کرم طریقه لازم کړی ده، دا خو داغو رحم و کرم دی چې که په تاسو کې چا په ناپوهتیا سره څه بد کار کړی وي نو بیا د هغې نه وروستو توبه وباسي او اصلاح وکړي نو هغه یې معاف کوي او د نرمۍ نه کار اخلي. وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين. او دغه شان مونږه خپل نخي خپه تفصيل سره پیش کوو د پاره د دې چې د مجرمانو لاره بالکل ښکاره شي. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. أي نبي صلى الله عليه وسلم دوی ته وایا چې تاسو د الله نه بغیر بل چا ته آوازونه کوئ زه د هغوی د بندګۍ کولو نه منع کړی شوی یم. وایا زه ستاسو په خواهشاتو پسې نه ځم، که داسې مې وکړه نو بیا ګمراه شوم او د نېغې لارې موندونکو نه نه شوم. قل انی علی بینة من ربی وکذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. وایا زه د خپل رب د طرفنا په یو روښانه دلیل باندې ولاړ یم او تاسو هغه دروغ ګڼلې دی، اوس هغه څیز زما په اختیار کې نه دی د کوم څیز دپاره چې تاسو تلوار کوئ. د فیصله ټول اختیار خو د الله سره دی، خاص هم هغه حق بیانوي او هم هغه بهترین فیصله کوونکی دی. قل لو ان عندي ما تستعجلون به لقضي الامر بيني وبينكم والله اعلم بالظالمين. وایا کچری هغه سیز زما په اختیار کې وي کم سیز ته چې تاسو تلوار کوئ نو زما او ستاسو په منځ کې به پخوا فیصله شوی وه، خو الله ته زیاته ښه معلومه ده چې د ظالمانو سره سما میله کول پکار دي. وعنده مفاتح الغیب لا یعلمها الا هو ویعلم ما فی البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض
ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. داغ سرا دغیب کنجانی دی چی داغن بغیر بلچا تا معلومی ندی پوچا او پلمدا چی سدی دا طول ناغا خبر دی او دونی یو پان دا سی نرا غرزیگی چی آغا تی خبر نوی دزمکی پا تیارو کی یو دانه دا سنشتی چی آغا تا معلوم نوی وچ او لامدو هر سو پا یو واضح او روخان کتاب کی لکلے شوی دی. وَهُوَ الَّذِي يَتَوَفَّاكُمْ بِاللَّيْلِ وَيَعْلَمُ مَا جَرَحْتُمْ بِالنَّهَارِ ثُمَّ يَبْعَثُكُمْ فِيهِ لِيُقْضَى أَجَلٌ مُسَمًّى ثُمَّ إِلَيْهِ مَرْجِعُكُمْ ثُمَّ يُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. هم هغه دی چې د شپې ستاسو روحونه قبض کوي او د ورځې چې تاسو څه کوئ هغه ورته معلوم دی. بیا بل ورځ دې کاروباری دنیا ته هغه واپس تاسو رالیږي د پاره د دې چې د ژوند مقرره موده پوره شي. اخر دا چې هم هغه تاسو واپسی ده بیا هغه به تاسو ته خبر درکړي چې تاسو څه کول. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. هغه پخپلو بندگانو باندې پورا قدرت لري او پتاسو باندې نگرانی فرښتې را لېږي تر دې پورې چې کله پتاسو کې د چا د مرګ وخت راشي نو داغه را لېږل شوي فرښتې داغونه رو اخلي او هغه پخپل کار کې هیڅ کمې نه کوي. ثم ردوا الى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. بیا ټول الله ته واپس بوتللی کیږي چې دا هغوی حقیقي مولا دی. خبردار شئ د فیصلې ټول اختیارات هغوی لره دي او هغه په حساب اغستلو کې ډیر تیز دی. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم د دوینه تپو سکړه د صحرا او د سمندر په تیارو کې سوک تاسو دا خطرونه بچ کوي هغه سوک دی چې تاسو تی دا مصیبت په وخت کې په عاجزۍ سره او په پټه پټه دعاګانې غواړی. تاسو چاته دا وایې چې که د دې مصیبت نه مونږ بچ کړو نو مونږ به خامخا شکر گزار شو. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. وایا چې الله تاسو د دې مصیبتونو نه او د هر تکلیف نه بچ کوي او بیا هم تاسو هغه له شریکان پیدا کوي. قل هو القادر على ان يبعث عليكم عذابا من فوقكم او من تحت ارجلكم او يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم باس بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وایا
هغه په دې باندې قادر دی چې په تاسو باندې یو عذاب د برنه نازل کړي یا یې ستاسو د خپو د لاندې نه رابرسېره کړي یا تاسو په ډلو ډلو کې تقسیم کړي او یوې ډلې ته د بلې ډلې د طاقت مزه ور اوسه کوي. وګوره مونږ څنګه بار بار په مختلفو طریقو سره خپلې نخې دوی ته پیش کوو شاید چې دوی په حقیقت باندې پوه شي. وکذب به قومک وهو الحق قل لست علیکم بوکیل. ستا قوم دا غې نه انکار کوي حالانکه هغه حقیقت دی. دوی ته وایا چې زه په تاسو باندې حواله دار نه یم جوړ کړی شوی. لکل نبأ مستقر وسوف تعلمون. د هر خبر د ظاهری دو د پاره یو وخت مقرر دی او ډیر تر به تاسو ته خپل انجام در معلوم شي. واذا رايت الذين يخوضون في اياتنا فاعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره واما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين. او اي نبي صلى الله عليه وسلم کله چې تو اوینه چې خلق زمون په آیاتونو کې ایبونه لټوي نو دا غوي د خوانه لری شه تر دې پوري چې غوي هغه خبره پریک دی او په نور خبرو کې مشغول شي او کچرته شیطان درنا هیر کړي نو سو وخت چې دریات شي دا غین رستو بیا د داسې ظالمانو خلکو سره مکینا. وما علی الذین یتقون من حسابهم من شیء ولكن ذکرا لعلهم یتقون. دا غوی د حساب نه د هیڅ ذمواري په پرهیزګارو خلکو باندې نشته. البته نصیحت کول دا غوی فرض دی شاید چې هغوی په غلطه لاره باندې د تلو نه بچ شي. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياه الدنيا وذكر به أن تبسل نفس بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. بريك ده هغه خلق چې هغوی د خپل دین نه لوبه او تماشه جوړه کړې ده او چې د دنیا ژوند په دوکه کې اچولې دي. هو خو د دې قرآن په ذریعه ورته نصیحت کوه او خبرداری ورکوه هسې نه چې څوک د خپل عمل په سزا کې ونیولی شي او بیا یې حال داوي چې د الله نه بچ کوونکې څوک ملګری او مددگار او سفارشي د هغه دپاره نه وي او بیا که هغه د خلاصي دپاره هر څومره فدیه ورکول غواړي هو قبل دې به نه شي ځکه چې داسې خلک خو به د خپلو عملونو په سزا کې نیولې کیږي. هغوی ته به د حق نه د انکار کولو په بدله کې جوشېدلې اوبه او دردناک عذاب میلاویږي. قل اندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على اعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له
اصحاب يدعونه الى الهدى ائتنا قل ان هدى الله هو الهدى وامرنا لنسلم لرب العالمين وان اقيموا الصلاه واتقوه وهو الذي اليه تحشرون اي نبي صلى الله عليه وسلم د دوینا تپو سکړه چې آیا مونږه الله پریږدو او هغه ته आवाज وکړو چې نمونږ لا نفرا کولې شي او نه نقصان او چې الله مونږ ته نیغلار خو دلیدا نو آیا اوس مونږ داغه نه واپس وګرځ آیا مونږ خپل حال دا هغه سړی پشان کړو چې شیطانانو په صحرا کې بیلاری کړی وي او هغه حیرانه او سرګردانه ګرځي حالکه خپل ملګری ورته आवाजونه کوي چې دیخوا راشه نیغلار شته ورته وایا چې په حقیقت کې صرف د الله هدایت صحیح هدایت دی او داغه د طرف نه مونږ ته دا حکم شوی دی چې د کائنات مالک ته سر ښکته کړئ مونږ قائم کړئ او داغه د نافرمانۍ نه ځان وساتئ او هم هغه ته به ټول ورغونډیږو او هو الذی خلق السماوات والارض بالحق ويوم يقول كن فيكون قوله الحق وله الملك يوم ينفخ في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير هم هغه دی چې ځمکه او اسمانونه په حق پیدا کړی دي او په کوم ورځ چې هغه وایي چې قیامت دی وشي نو هم په هغه ورځ به کیږي داغه وینا بالکل حق ده او په کوم ورځ چې سور پکو حالی شي په هغه ورځ با بادشاہی داغو وی هغه د پټو او د ښکارا سيزونو عالم دی او حکمت والا او خبردار دی وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ آزَرَ أَتَتَّخِذُ أَصْنَامًا آلِهَةً إِنِّي أَرَاكَ وَقَوْمَكَ فِي ضَلَالٍ د ابراهیم علیه السلام واقعا یاد کړئ کله چې هغه خپل پلار آزر ته ویلی وو آیا ته د بوتانو نه خدای جوړوي زه خو تا او ستا قوم په ښکاره گمراهۍ کې وینم وكذلك نري ابراهيم ملكوت السماوات والارض وليكون من الموقنين هم دارنګي بمونګه ابراهیم علیہ السلام تا د ځمکی او د اسمانونو نظام سلطنت خودلو او د دې لپاره به مخودلو چې هغه د یقین کوونکو نشي فلما جن علیه اللیل را کوكبا قال هذا ربی فلما افل قال لا احب الافلین نو هر کله چې په هغه شپه راغله نو یو ستوری ولیدو وی ویل چې دا زما رب دی خو چې کله هغه پریوتو نو وی ویل چې ډوبېدونکي خو زه نه خوښوم فلما راى القمر بازغا قال هذا ربي فلما افل قال لئن لم يهدني ربي لاكونن من القوم الضالين بیا چې کله سپوږمې ولیدله چې زلیږي نو وی ویل چې دا زما رب دی خو چې کله هغه هم پریوتله نو وی ویل چې کچری زما رب ما ته لار نه خودلې نو زه به هم په گمراهانو کې شامل شوی وم فلما راى الشمس بازغه قال هذا ربي هذا اكبر فلما افلت قال يا قوم اني بريء مما تشركون بيچن ور روخانه اولیدو نو وی ویل چې دا زما رب دی دا د ټولو نه لوی دی
خو چې کله هغه هم پریوتو نو وی ویل چې اے زما قوما زه د هغه ټول سره هیڅ تعلق نه لرم کم چې تاسو د الله سره شریکان کوئ. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. ما خو خپل ځان حق ته یو مخ ځای کړو او هغه هستۍ ته مې مخ وګرځوو چې ځمکه او آسمانونه پیدا کړي دي او زه هیڅکله په شرک کوونکو خلکو کې نه یم. وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا أخاف ما تشركون به إلا يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. داغو قوم داغ سرا جگڑی شروع کرے نو هغو قوم تا اویل چی آیا تاسو زما سرا دا اللہ پا بارا کی جگڑی کوای او حال دا چی هغو ما تا نیغلا رخو دلی دا او زستاسو د جوړو کړو شریکانو نه نه یریږم. هو که زما رب سو اغواړي نو هغه به ضرور کیږي. زما د رب علم په هر سیز باندې خور دی نو آیا اوس به هم تاسو په هوش کې ناراضه. وكيف اخاف ما اشركتم ولا تخافون انكم اشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين احق بالامن ان كنتم تعلمون. او اخر زستاسو دا جوړو کړو شریکانو نه څنګه ویریږم. هر کله چې تاسو د دینه نه یریږئ چې د الله سره مو هغه سیزونه په خدای کې شریک کړی دي چې داغې د پاره الله په تاسو باندې سند نه دی نازل کړی. په موږ دوانو ډلو کې څوک د نه یریدو او د اطمینان زیات مستحق دی. وایه که چېرې تاسو څه علم لرئ. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. بحقیقت کی خو امن دهاغ چاده پاره دی او پنی غلارهم هاغ خلق دی کم خلقو چی ایمان راوڑو او خپل ایمانی ده ظلم سرا گڑ وڈ نکلو. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. داو زمون هاغ دلیل چی مونگا ابراهیم علیہ السلام تا داغ دا قوم پا مقابلہ کی ورکلو. مونږ چې چاته غواړو هغه ته اوچتی درجې ورکوو. حق دا دی چې ستا رب حکمت والا دی او په هر څه پوه دی. ووهبنا له اسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. بیا مونگا ابراهیم علیہ السلام لا اسحاق او یعقوب علیہ السلام نومی اولاد ورکل او هر یو تمو صحیح لارا او خودلا. هاگا صحیح لارا چی داغن مخکی مو نو علیہ السلام تقودلی و
او هم داغه د نسل نمو داود علیہ السلام، سلیمان علیہ السلام، ایوب علیہ السلام، یوسف علیہ السلام، موسی علیہ السلام او هارون علیہ السلام ته صحیح لاره وخودله. هم دغه شان مونږ نیکانو خلکو لا داغوی د نیکۍ بدله ورکوو. هم داغوی په اولاد کې مونږه زکریا علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، عیسی علیہ السلام او الیاس علیہ السلام ته دغه صحیح لاره وخودله. هر یو په هغوی کې سوالی وو. هم داغه د خاندان نمو اسماعیل علیہ السلام، الیسا علیہ السلام، یونس علیہ السلام او لوط علیہ السلام ته دغه صحیح لاره وخودله. په دوی کې هر یو لا مونږ د ټولې دنیا په خلکو باندې فضیلت ورکړو. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون. او دغه رنگی مو د دوی د پلار نیکونو نا او د دوی د اولاد نا او د دوی د رونو نا ډیرو لفضیلت ورکړو او د خپل خدمت د پاره مو غوره کړل او نی غلار ته مو برابر کړل. دا د الله هدایت دی په خپلو بندگانو کې چې داغه سوخ فخوي په دې سره هغوی ته نیغه لاره ښیي. لیکن که چېرې دې خلکو شرک کړی وي نو د دوی ټول عملونه به برباد شوي وو. اولئک الذین آتیناهم الکتاب والحکم والنبوة فإن یکفر بها هؤلاء فقد وکلنا بها قوما لیسوا بها بکافرین. دا هغه خلق وو چې مونږ ورلا کتاب او حکم او نبوت ور کړی وو. اوس کچری دا خلق د دې د منلو نه انکار کوي نو پروا نشته. مونږه نور داسې خلکو ته دا نعمت سپارلې دي چې هغوی د دې نه منکر نه دي. اولئک الذین هدى الله فبهداه مقتده قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دغ خلکتا دا اللہ دا طرفنا ہدایت شوی وو. هم داغوی پلار باندی تزا او دوی ته وایا چې زه د تبلیغ او هدایت په دې کار باندې ستاسو نه سو اجر نه غواړم. دا خو عام نصیحت دی د ټولې دنیا د خلکو د پاره. وما قدر الله حق قدره اذ قالوا ما انزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. دی خلکو د الله ډیره غلطه اندازه ولګوله. هر کله چې دای اویل چې الله په هیڅ یو بشر باندې هیڅ نه دی نازل کړي د دوی نه تپوس وکړه نو بیا هغه کتاب چې موسی علیه السلام راوړی وو چې د ټولو انسانانو دپاره رڼا وه او لار ښودونکی وو چې تاسو سپارې سپارې ساتئ چې سخ کار کوئ او ډیر پټ ساتئ او چې د هغې په ذریعه تاسو ته هغه علم درکړی شوی دی چې نه تاسو حاصل کړی وو او نه ستاسو پلارانو. آخر د هغې نازل کوونکی څوک وو؟ بس دومره ورته ووایا چې الله. بیا پریږده چې په خپلو دلیل بازو کې لوبې کوي.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. دغه کتاب پشان دا یو کتاب دی چې موږ نازل کړی دی، ډېر برکت ناک دی، دا غسیس تصدیق کوي کوم چې د دین مخکي راغلی وو او د دې لپاره نازل کړی شوی دی چې د دې په ذریعه ته د کلو دا مرکز مکه او د دې په خواو شاو کې اوسیدونکي خلک خبردار کړي. کم خلک چې آخرت منی هغوی په دې کتاب باندې ایمان راوړي او دا هغوی حال دا دی چې د خپلو منځونو پابندي کوي. ومن اظلم ممن افترى على الله كذبا او قال اوحي الي ولم يوحى اليه شيء ومن قال سانزل مثل ما انزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. او دهاغ سلینا با زیاد ظالم بل سوکوی چی پا اللہ پوری دروغ تڑی یا داوائی چی پا ما باندی وحی راغلی دا او حال داوی چی پا هغه باندی هیڅ نوی نازل کړی شوی یا داوایی چې زه به هم درته د الله د نازل کړی شوی سیز پشان یو سیز نازل کړم. کاش تا ظالمان خلق په هغه حالت کې ولیدلې کله چې هغوی د مرګ په سلګو کې غوپې وهي او فرښتې ورته لاسونه راوږده کوي او ورته وایي چې راوړی خپل روحونه راوباسئ. نن به تاسو ته د هغې خبرو په بدله کې د ذلت عذاب درکړی کیږي کمی چی بتاسو ناحقه پا اللہ پوری کولے او داغ دا آیاتونو پا مقابلہ کی بمو سرکشی کولا. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُمْ مَا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. أو ألا بو فرمائي داده استاسو زمون مخیتا هغسی یوازی حاضر شوی لکه سنگ چی مو اول زل تاسو پیدا کری وی سی چی مونگ تاسو لا پا دنیا کی در کری وو هغا ټول تاسو شا تا پری خودل او اوس خو مونگ استاسو سرا استاسو هغا سفارشیان هم نوینو چی تاسو با داغوی پا باره کی دا گمان کوو چی زمون پا کار جوڑا ولو کی داغوی هم سو حصہ دا استاسو ټول تعلقات خپل منز کی ختم شو او هغه ټول ستاسو نو ورک شو د کوم چې تاسو ګمان لرلو. ان الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. بشكا د دانه او د زیړی شلول والا الله دی
هغه ژوندې د مړي نه راوباسي او هم هغه مړي د ژوندې نه راوستون کې دی. دې ټولو کارونو کوونکی خو الله دی، نو تاسو کم خوا دوکه کړې شوي روان یې، هم هغه د شپې د تیارې نه سبا راوباسي، هغه د شپې نه د آرام وخت جوړ کړی دی، هغه د نور او د سپوږمۍ د راختلو او پریوتلو حساب مقرر کړی دی. دا ټولې مقرری اندازې دي د هغه الله چې زبردست قدرت او علم لري. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. هم هغه دي چې ستاسو د پاره په صحرا کې او د سمندر په تیارو کې د لارې معلومولو د پاره دا ستوري یو ذریعہ جوړ کړه. ګورئ مونگا نخی صفا صفا بیان کری دی دهار خلق دا پارا چه علم لری. وهو الذي انشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. او هم غده چه دا یو نفس نئی تاسو پیدا کړی، بیا د هر یو د پاره یو ځای د قرار دی او یو ځای دغه د سپارښتنې. دا نخې مونږه واضح بیان کړی دي د هغه خلکو د پاره چې پوهه لري. وهو الذی انزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. او هم هغه دی چې د اسمان نه اوبه راوړولې، بیا یې داغه په ذریعہ هر قسم شینکې راوخېجو، بیا یې داغه نه شنه شنه فصلونه او ونې پیدا کړې، بیا یې داغه نه قد پقد یو بلکین ختی دانې راوستلې او د کجرو د غټو نه د میوو اونچکونه پیدا کړل چې د درنوالي د وجنا خکته ځوړند وي، او د انګورو د خونانو او د انارو باغونه ولګول چې میوه د یو بل سره یو شان هم دي، او بیا د هر میوه خصوصیات جدا جدا هم دي. دا ونی چې کله میوه نسی نو د دې د میوه نیولو او بیا د هغه د پخیدلو په حالت باندې لګ د غور په نظر سره وګورئ، په دې سيزونو کې نخې دي د هغه خلکو د پاره چې ایمان راوړي. وجعلوا لله شرکاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. د دې د پاسه هم خلقو پیریان د الله سره شریکان کړل، حالکه هغه د هغوی خالق دی، او بغیر د علم نه الله لزامن او لونه جوړی کړي، حالکه هغه پاک دی او ډیر اوچت دی دا هغه خبرونه کوم چې دا خلق کوي. بديع السماوات والارض انا يكون له ولد ولم تكن له صاحبه وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. هغه خود ځمکه او د اسمانونو پیدا کونکي دي، دا غزوه څنګه کې دي شي هر کله چې داغو د ژوند ملګری نشته، هغه هر سیس پیدا کړی دی او هغه
د هر سیس علم لري. ذالکم الله ربکم لا اله الا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. داده الله ستاسو رب داغنو بغیر بل سوک د عبادت لائق نشته. هغه د هر سیس پیدا کون کې دی، نو هم داغو عبادت کوي او هغه د هر سیس زموار دی. لا تدركه الابصار وهو يدرك الابصار وهو اللطيف الخبير. سترگی هغه نشي مندلي او هغه سترگی ویني او هغه ډیر باریک لیدونکي او خبردار دی. قد جاءكم بصائر من ربكم فمن ابصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما انا عليكم بحفيظ. ګوره تاسو تاسو د رب د طرفنا د پوهې رڼاګانې راغلې دي. اوس چې چا سترګې اوغړولې نو خپله فایده به وکړي او چې چا سترګې پټې کړې نو خپل نقصان به وکړي. زه په تاسو باندې چوکیدار نه یم. وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون. دغه رنگی مونږ خپل آیاتونه بار بار په مختلفو طریقو سره بیانوو او د دې لپاره بیانوو چې دا خلک وایي چې تا دا د بل چا نه زده کړی دی او د دې لپاره چې په هغه خلکو باندې حقیقت کار کړو چې هغوی علم لري. اتبع ما اوحی الیک من ربک لا اله الا هو واعرض عن المشرکین. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا هغه وحی پیروی کوا کوم چې پتا باندې ستا د رب د طرف نه نازل شوی دا، ځکه چې د دغه یو رب نه سوا بل خدای نشته او په دې مشرکانو پسې مزه. ولو شاء الله ما اشرکوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما انت عليهم بوكيل. کدا الله اراده وی نو هغه پخپل داسې بندوبست کولی شو چې دې خلکو با شرک نه کولی. ته مونږه په دوی باندې څوکیدار نه مقرر کړي او نه ته په دوی باندې حوالدار یې. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون. او اي مسلمانانو دا خلق چې د الله نه بغیر بل چاته اوازونه کوي تاسو هغوی ته کنځلې مه کوئ، هسې نه چې دوی د شرک نه وړاندې لاړ شي او د ناپوهتیا په وجه الله ته کنځلې شروع کړي. مونږ خو هم دغه رنګي د هرې ډلې دپاره د هغوی خپل عمل ښایسته ښکاره کړی دی، بیا د هغوی خپل رب ته واپس تلل دي، نو هغه به هغوی ته خبر ورکړي چې هغوی څه څه کول. واقسموا بالله جهد ايمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون. داخلك بالله باندي غټ غټ قسمونه خوري او وایي چې کچري سنخه یعنی معجزه زمونږ مخې ته راغله نو مونږ به په هغې ایمان راوړو. اے نبی صلی الله علیه وسلم دوی ته ووایه چې نخې خو د الله سره دي
او تاسو څوک څنګه په هکړي چې کچري دغه نخي را همشي هدوی ایمان راوړون کې ندي. ونقلب افئدتهم وابصارهم كما لم يؤمنوا به اول مره ونذرهم في طغيانهم يعمهون. مونږ د دوی زړونه او سترګې هغه رنګې اړو لکه څنګه چې دوی په اول ځل په دې کتاب باندې ایمان نه و راوړې. مونږ دوی هم په دې خپله سرکشۍ کې د پریشان کېدو دپاره پرېږدو. ولو اننا نزلنا اليهم الملائكه وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. کچری مونگا فرختے ہم پا دوی باندی نازلی کری وے او مر ور سر خبر ہم کری وے او در طول دنیا سی زنا مونگ دوی مخیت جمع کری وے خو بیا ہم دوی ایمان راولن کی نوو بغیر داغینا چې الله غفتله چې دوی د ایمان راوړي. خو اکثر خلک د ناپوهتیا خبرې کوي. وکذالک جعلنا لكل نبی عدوا شیاطین الانس والجن يوحي بعضهم الى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. او مونږ خو همیشه دغه رنګي شیطانان انسانان او شیطانان پیریان د هر نبی دشمنان جوړ کړی دي چې یو بل ته خوږې پستې خایسته خبرې د دوکې په تور کوي. کستا رب دا غوښتلې چې دوی دي داسې ونه کړي نو دوی به هیچری نوې کړې. نو ته دوی په خپل حال باندې پرېږده چې د دروغو په الزامونو لګولو کې مشغول وي. ولتصغى الیه افئدة الذین لا یؤمنون بالآخرة وليقترفوا ما هم مقترفون. د دې ټولو هر څه کولو اجازت مونږ دوی له ځکه ورکوو چې کم خلک په آخرت باندې ایمان نه لري چې دا هغوی زړونه دې ښکلي دوکې ته مایله شي او هغوی د هغې نه راضي شي او هغه ګناهونه وګټي چې کم هغوی ګټل غواړي. افغیر الله ابتغی حکما وهو الذی انزل الیکم الكتاب مفصلا والذین آتیناهم الكتاب يعلمون انه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترین. بیا چی حال داده نو آیا زد اللہ نه بغیر بل سوک فیصله کون کی وګورم حالانکه هغو خپت تفصیل سرا تاسو ته کتاب نازل کرده دی او کم خلکو ته چې مونږه ستان مخ کی کتاب ور کړی وو هغوی پوهیږي چې دا کتاب ستا د رب د طرف نه د حق سره نازل شوی دی. نه تو په شک کوونکو خلکو کی مشا ملے گا. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. ستا د رب خبره د رښتینولۍ او د انصاف په لحاظ سره کامله ده. دغو فرمانونو لره بدلوونکې هیڅوک نشته او هغه هر څه اوري او په هر څه پوهیږي. وان تطع اکثر من فی الارض یضلوک عن سبیل الله ان یتبعون الا الظن
وإن هم إلا يخرصون. او اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کچریت د هاغ خلکو د اکثریت په وینا پس روان شوه کم چې پزمکه کې اوسیږي نو هغوی به تا د الله د لارې نه بیلارې کړي هغوی خو صرف په ګمانونو پس روان دي او قیاسونه لګوي. ان ربک هو اعلم من یضل عن سبیله وهو اعلم بالمهتدين. په حقیقت کې ستارب زیات ښه پوهیږي چې څوک داغه د لارې نه بے لارې دی او څوک په سیده لار روان دی. فکلوا مما ذکر اسم الله علیه ان کنتم بآیاته مؤمنین. بیا که چری تاسو د الله په آیتونو باندې ایمان لرئ نو چې په کم ځناور باندې د الله نوم اغستل شوی وي دا غوخه خورئ. وما لكم الا تاكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم الا ما اضطررتم اليه وان كثيرا ليضلون باهوائهم بغير علم ان ربك هو اعلم بالمعتدين. اخر سو وجدا چتاسو هاغه سز نه خورای چې پاغه باندې د الله نوم اغستل شوی وی حالکه د کوم سزونو استعمال چی د مجبورۍ د حالت نه بغیر په هر حالت کې الله حرام کړی دی داغه تفصیل هغه تاسو ته خودلې دی. د ډیرو خلکو دا حال دی چې د علم نه بغیر صرف د خپل خواهشاتو په بنیاد باندې گمراه کوونکې خبرې کوي. ستارب د حد نه اوریدونکو خلک خپه جنې. وذروا ظاهر الاثم وباطنه ان الذين يكسبون الاثم سيجزون بما كانوا يقترفون. تاسو د ښکاره ګناهونو نه هم ځان ساتی او د پټو ګناهونو نه هم. څوک چې د ګناهونو کسب کوي هغوی به د خپل کسب بدلا ضرور مومي. ولا تاكلوا من ما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. او کم زناور چی دا الله د نوم اغستونه بغیر زیبا کړی شوی وی داغو وقه مخورای دا شکار کول فسق دی. شیطانان د خپل مرګرو په زړونو کې شکونه او اعتراضونه اچوي د پاره د دې چې هغه ستاسو سره جګړې وکړي. لیکن که تاسو داغوی خبره اومنله نو یقینا چې تاسو مشرکان یې. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِّنْهَا كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. آیا هغه سړی چې اول مړ وو بیا موږ هغه له ژوند ورکړو او داسې رڼا مو ورله ورکړه چې د هغې په وجه هغه د خلکو په منځ کې د ژوند په لار روان دی. چیرې د هغه سړي په شان کېدی شي چې هغه په تیارو کې پروت وي او په هیڅ طریقه د هغې نه نه راوځي. د کافرانو د پاره خو دغه شان داغوی عملونه ښایسته ښکاره کړی شوي دي. وکذلک جعلنا فی کل قرية اکابر مجرمیها لیمکروا فیها وما یمکرون الا بانفسهم وما یشعرون. او دغه شان مونږ په هر کلی کې
داغ کلی غټ غټ مجرمان مقرر کړی دی چې هغوی هلته د خپل مکر او فریب جالونه خواره کړي. په اصل کې هغوی د خپل فریب په جال کې په خپل راګیریږي، خو هغوی په دې پوهیږي نه. وَإِذَا جَاءَتْهُمْ آيَةٌ قَالُوا لَن نُؤْمِنَ حَتَّى نُؤْتَى مِثْلَ مَا أُوْتِيَ رُسُلُ اللَّهِ اللَّهُ أَعْلَمُ حَيْثُ يَجْعَلُ رِسَالَتَهُ سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون. هر کله چې دوی ته یو آیات راشي نو وایي مونږ تر هغه نه منو تر څو چې هغه سیز مونږ ته په خپل رانه کړی شي کم چی د الله رسولانو ته ورکړی شوی دی. الله ډیر ښه پوهیږي چې د خپل پیغام د رسولو کار د چا نه واخلي او په کومه طریقه ترې واخلي. هغه وخت نږدې دی چې دا مجرمان به د خپلو مکرونو په بدله کې د الله سره ذلت او سخت عذاب وویني. فَمَن يُرِدِ اللَّهُ أَن يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَن يُرِدْ أَن يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَصَّعَّدُ فِي السَّمَاءِ كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. پس دا حقیقت دی چې الله چا ته هدایت کولو اراده کوي نو داغ سینا د اسلام دپاره پرانځي، او د چا چې د گمراه کولو اراده کوي نو داغ سینا داسې لنډه تنګ کړي چې د اسلام تصور کول هغه ته داسې ښکاري لکه چې اسمان ته خیجي. دغه شان د حق نه د تیختی او د نفرت کولو ناپاکی الله پاغوی خلکو باندې مقرروي چې هغوی ایمان نه راوړي. وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. حالانکه دا لار ستا د رب نیغه لار ده، او د دې نښې د هغې خلکو دپاره واضح کړی شوي دي چې نصیحت قبلوي. لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون. د هغوی دپاره د هغوی د رب سره د سلامتیا کور دی، او هغه د هغوی سرپرست دی د هغه صحیح عمل په وجه چې کوم هغوی کوو. وَيَوْمَ يَحْشُرُهُمْ جَمِيعًا يَا مَحْشَرَ الْجِنِّ قَدِ اسْتَكْثَرْتُمْ مِنَ الْإِنْسِ وَقَالَ أَوْلِيَاؤُهُمْ مِنَ الْإِنْسِ رَبَّنَا اسْتَمْتَعَ بَعْضُنَا بِبَعْضٍ وَبَلَغْنَا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم. پکم ورسچی الله دا ټول خلق راجم کړی نو په هغه ورځ به الله پیریانو ته وایي چې اے د پیریانو ډلې، تاسو خو په انسانانو باندې د گمراه کولو ښه وس وکړو. په انسانانو کې چې څوک د هغوی دوستان وو، هغوی به وایي چې اے ربا، په مونږ کې هر یو د بل نه ښه کار اخیستلی دی، او مونږه اوس هغه وخت ته رارسېدلی یو کوم چې تا زمونږ دپاره مقرر کړی دی. الله به وفرمایي ښه، اوس اور ستاسو د اوسېدو ځای دی، پاغی کی بتاسو همیشه اوسے. داغی نه بچکی گی صرف هغه خلق چې الله بچکول غواړي. بے شکا ستا رب
دا حکمتونو خاوند دی او په هر څه پوه دی. وکذالک نولی بعض الظالمین بعضا بما کانوا یکسبون. وګورئ مونږ به دغه شان په آخرت کې ظالمان خلق د یو بل ملګری کړو د هغوی د هغه عملونو په وجه چې هغوی به په دنیا کې د یو بل سره په شریکه کول. یا معشر الجن والانس الم یأتکم رسل منکم یقصون علیکم آیاتی وینذرونکم لقاء یومکم هذا قالوا شهدنا على انفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على انفسهم انهم كانوا كافرين. پدی موقبا الله داغینا دا تپوس همکړي چې اے د پیریانو او د انسانانو ډلی آیا تاسو ته هم ستاسونه هغه پیغمبران نو درغلی چې تاسو ته بای زمون آیاتونه اورول او د دې ورځې د انجام نه بای یرولې. هغوی به وایي آو مونږ د ځان خلاف په خپله گواهی کوو نن د دنیا ژوند دا خلک په دوکه کې اچولی دي خو په دغه وخت به هغوی په خپله د خپل ځان خلاف گواهی وکړي چې هغوی کافران وو. ذلك أن لم يكن ربك مهلك القرى بظلم وأهلها غافلون. دا گواهی با دا غوینا د دې د پاره واغستل شي چې دا ثابت شي چې ستا رب په ظلم سره د کلو تباه کوونکی نه وو هر کله چې دا غې اوسیدونکي د حقیقت نه ناخبره وي. ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون. د هر سړي درجه د عمل په لحاظ سره ده او ستا رب د خلکو د عملونو نه ناخبره نه دی. وربك الغني ذو الرحمه إن يشأ يذهبكم ويستخلف من بعدكم ما يشاء كما أنشأكم من ذرية قوم آخرين. استعرب بين عزته او مهربانی داغو دستور دی کو هغه اوغاړي نو تاسو به لرې کړي او ستاسو په ځای به نور هغه څوک راولي چې کوم داغو خوښ وي لکه څنګه چې تاسو د نور خلکو د نسل نه راپورته کړي یې. انما توعدون لآت وما انتم بمعجزین. تاسو سره چې د کم سیز وعده کیږي هغه یقینا راتلونکی دی او تاسو د الله د عاجز کولو طاقت نه لرئ. قل یا قوم اعملوا علی مکانتکم انی عامل فسوف تعلمون من تكون له عاقبة الدار انه لا يفلح الظالمون. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وایا چې اے خلکو تاسو په خپل ځای عمل کوی او زه هم په خپل ځای عمل کوم ډیر زر به تاسو ته معلوم شي چې اخری انجام به د چا خوی. بهرحال دا حقیقت دی چې ظالمان هیڅ ری خلاصې نشي موندې. وجعلوا لله مما ذرأ من الحرث والأنعام نصيبا فقالوا هذا لله بزعمهم وهذا لشركائنا
فما كان لشركائهم فلا يصل إلى الله وما كان لله فهو يصل إلى شركائهم ساء ما يحكمون دي خلقو دا الله دا پارا دا هاغ فصلونو او سارونا چه هم الله پیدا کری دي یو حصہ مقرر کری دا او په خپل ګمان سره وایي چې دا د الله د پاره ده او دا زمونږ د شریکانو د پاره ده بیا کومه حصه چې دا غوی د شریکانو د پاره ده هغه خو الله ته نه رسی خو کومه چې د الله د پاره ده نو هغه دا غوی شریکانو ته رسی څنګه خراب فیصله کوي دا خلک وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم ليردوهم وليلبسوا عليهم دينهم ولو شاء الله ما فعلوه فذرهم وما يفترون دغشان داغوی شریکانو د ډیرو مشرکانو د پاره خپل اولاد قتلول خاصتخ کار کړی دی د پاره د دې چې هغه په هلاکت کې مبتلا کړي او په هغه باندې خپل دین شکمن کړي کو الله غفتلې نو دوی به داسې نه کولې دوی پریک دا چې د دروغ په الزامونو لګولو کې مشغول وي وقالو هذه انعام وحرث حجر لا يطعمها الا من نشاء بزعمهم وانعام حرمت ظهورها وانعام لا يذكرون اسم الله عليها افتراء عليه سيجزيهم بما كانوا يفترون دوی وای چې دا جناور او دا فصلونه محفوظ دي دا صرف هغه خلق وړي شي چې زمون خوخوي حالکه دا پابندي دوی د ځان لګولې ده بیا سه جناور داسې دي چې پاغه باندې سورلي کول او بار وړل حرام کړی شوی دي او سه جناور داسې دي چې پاغه باندې د الله نوم ناخلي او دا ټول هرڅه دوی په الله باندې د دروغ الزام لګولې دي ډیر زر به الله دوی لا د دې دروغ بدله ورکړي وقالوا ما فی بطون هذه الانعام خالصه لذکورنا ومحرم على ازواجنا وان یکم ميتة فهم فيه شركاء سيجزيهم وصفهم إنه حكيم عليم او دوی وای چې د دې سارو په خېټو کې سدي دا زمونږ د نارینه د پاره مخصوص دي او زمونږ په خزو باندې حرام دي لیکن که هغه بچي چری مړ وي نو بیا دوانه د دې په خوراک کې شریک کې دي شي دا کم خبری چې دوی د ځانه جوړ کړی دی د دې بدله به دوی له الله ضرور ورکوي یقینا چې هغه د حکمت خاوند دی او د ټولو خبرو نه خبر دی قد خسر الذين قتلوا اولادهم سفها بغير علم وحرموا ما رزقهم الله افتراء على الله قد ضلوا وما كانوا مهتدين یقینا چې هغه خلق په نقصان کې پریوتل کوم چې خپل اولاد د جهالت او د ناپوهۍ په وجه قتل کړل او کم رزق چی ورلا الله ور کړی وو نو په الله ای دروغ ور اوتړل او هغه په ځان باندې حرام کړو یقینا چې دغه خلق بیلار شو او هغه هرگز نه غلار موندن کی نه وو او هو الذی انشأ جنات معروشات وغیر معروشات
النخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. هغه هم الله دې چې په بل سیز د پاسا غوړېدلې قسمه قسم باغونه او په خپل تنو ولاړ باغونه او د کجورو باغونه پیدا کړل او داسې فصلونه راوخه جول چې داغې نه قسمه قسم مختلف فراکونه حاصلېږي د خونانو او د انارو ونې پیدا کړې چې میوې په شکل کې یو شان دي او پخون کې مختلف وي خوری د دې پیداوار هر کله چې بار اونیسی او د الله حق ترې ور کړی هر کله چې د دې فصل اورې بای او د حد نه ما وړی ځکه چې الله د حد نه اوریدونکي خلک نخخه وي. ومن الانعام حموله وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. بیا هغا هم الله دے چی پسارو کی هغا زناور پیدا کری دی چی داغینا دسورلے او دبار وڑلو کار اغستلے کی گی او هاغه زناور هم چې د خوراک او د فرش یعنی د غړې دلو په کار راځي خوره د هاغه سيزونو نه کم چې تاسو له الله در کړی دي او په شیطان پسې مزای ځکه چې هغه تاسو ښکارا دشمن دی. ثمانيه ازواج من الضأن اثنين ومن المعز اثنين قل ذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين نبئوني بعلم إن كنتم صادقين. دا أتو نرخزي دي دو دا گڑو دا قسمنا او دو دا چیلو دا قسمنا اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تدوین تپو سکڑا چی اللہ دا دے نران حرام کری دی او کو خزی یا حاغ بچی چی دا گڑو او دا چیلو پا خیٹو کی وی ٹک ٹک دا علم سرا ما تا خبر را کرے کتا سو رختی نی اے. ومن الابل اثنین ومن البقر اثنین قل ذكرين حرم أم الأنثيين أم اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. او دغشان دو دا اخانو دا قسمنا دي او دو دا غاگانو دا قسمنا تا پوستي وکڑا چی دا دي نران الله حرام کردی دي او کو خزی یا هغه بچی چې د اوخو او د غواګانو په خېټو کې وي آیا تاسو په هغه وخت کې حاضر وئ کله چې الله د دې د حرامې دو حکم تاسو ته کولو نو بیا د هغه سړي نه بل زیات ظالم بل څوک وي چې په الله پورې دروغ تړي چې د علم نه بغیر د خلکو غلط راهنمایي وکړي یقینا الله داسې ظالمانو ته صحیح لاره نه ښیي. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير
فإنه رجس أو فسقا أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن ربك غفور رحيم. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وایا چې کوم وحی ما ته راغلی دا پاغی کې خزو هیڅ سیز داسې نه وینم چې هغه په یو خوړن کې باندې حرام وي، ما سوا د دینا چې هغه مردار وي یا بیول شوی وینه وي یا د خنزیر غوښه وي ځکه چې هغه پلیته ده، یا فسق وي چې د الله د نوم نه بغیر د بل چا په نوم باندې ذبح کړی شوی وي. بیا چې څوک د مجبورۍ په حالت کې د دې سیزونو نه سو اخري خو هله چې د نافرمانۍ اراده یې نه وي او د ضرورت نه زیاتې نه کوي، نو یقینا چې ستاسو رب معاف کوونکې او رحم کوونکې دی. وعلى الذين هادوا حرمنا كل ذي ظفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم ذلك جزيناهم ببغيهم وإنا لصادقون. أو كم خلقو چی یهودیت اختیار کرو پاغوی باندی مونگا نکنو والا زناور ٹول حرام کری وو، او دغوا او د چیلی وازگا پری هم مونگا حرام کری وا بغیر د هاغ وازگینا چی داغوی دا شاگانو یا داغوی دا کلمو سرن خطلی وی یا د هډوکو سرا پیوست پاتشی، دا مونگا هغوی لا داغوی دا سرکشه سزا ور کری وا، او دا سی چی مونگا وایو دا بالکل رختیا وایو. فَإِن كَذَّبُوكَ فَقُلْ رَبُّكُمْ ذُو رَحْمَةٍ وَاسِعَةٍ وَلَا يُرَدُّ بَأْسُهُ عَنِ الْقَوْمِ الْمُجْرِمِينَ. اس کے چری دوی تا دروغ اگنی نتورت اوایا چستاسو رب دا فراخ رحمت خاوندے او دا مجرمانونا داغو عذاب سوک نشی واپس کولے. سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء كذلك كذب الذين من قبلهم حتى ذاقوا بأسنا قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون. دا مشرکان با ستاسو د خبرو په جواب کې ضرور وایي چې کو الله غختله نو نبا مون شرک کړي وو او نبا زمونگا پلار نکنو او نبا مو سسیز حرام کڑے وے، هم پا دغسی خبرو باندی دا دوی نمخ کے خلکو حق دروغ گنلے وو تر دی پوری چا آخر زمونگ دا عذاب خوندی اسکو. دوی تا او آیا آیا تاسو سرا سو علم شتے چی آغا مونگ تا پیش کرے، تاسو خو بس صرف گمان پسی زائے او قیاسون لگوائے. قل فللہ الحجت البالغہ فَلَوْ شَاءَ لَهَدَاكُمْ أَجْمَعِينَ. بیا ورتا اوایا ستاسو د دې دلیل په مقابله کې حقیقت ته رسیدونکې دلیل خو د الله سره دی، بشکا کو الله غفتله نو تاسو ټولو تبعی هدایت کړی وي. قل هلم شهداءكم الذين يشهدون ان الله حرم هذا فان شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبع أهواء الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم
بربهم يعدلون دوی ته وایا چرا ولای خپل هغه گواهان چې د دې خبري گواهی وکړي چې خاص هم الله دا سيزونه حرام کړی دي بیا کو چری هغوی گواهی وکړي نو تو دا هغوی سره گواهی مکوا او هرگز دا هغه خلکو په خواهشاتو پسې مزه کم خلکو چې زمون آیاتونه دروغ ګڼلې دي او د آخرت نه منکر دي او نور څوک د خپل رب برابر جوړوي قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وایا راشی چې زتا ستا واوروما چې ستا سو رب پتا سو باندې کمی پابندیاں لګولې دي دا چې داغ سره هیڅوک مشری کوي او د مور او پلار سره نیک سلوک کوي او خپل اولاد د غریبۍ د یری نه موجنئ مونږ تاسو له هم رزق درکو او هغه له به هم ورکو او د بے حیاي کارون ته نزدې هم ورځئ هغه اخکاروی او کپټ او کم روچی الله محترم کړی دی هغه موج نه مگر په حق سره دا خبرې دی چې د دې هدایت الله تاسو ته کړی دی شاید چې د عقل نه کار واخلی ولا تقربوا مال اليتيم الا بالتي هي احسن حتى يبلغ اشده واوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون او دا چی دا یتیم مالتا منز دے کے گئے مگر پہاغا طریقے سرا جاغا دیر خوی تر دې چې هغه د پوهې عمر ته ورسی او په ناب تول کې پوره انصاف کوي مونږ په هر چا باندې د ذمہواری هغومره بارګدو څومره چې داغه په وس کې وي او هر کله چې خبره کوي نو د انصاف خبره کوي اگر کو معامله د رشتہ دارانو سره ولی نه وي او د الله وعده پوره کړی د دې خبرو هدایت الله تاسو ته کړی دی شاید چې تاسو نصیحت قبول کړئ وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون دارنگی داغ ہدایت دادے چی دا زما نے غلارا دا نو تاسو ہم پا دے باندی زائے او پا نورو لارو باندی مزائے زکا چی نوری لاری با تاسو دا اللہ دا لاری نا واروی او تاسو با خوارو وارو کری دادے حاغ ہدایت چی تاسو رب تاسو تا کڑے دے شاید چی تاسو دا غلط لارو نا بچ شائے ثم آتینا موسیٰ الكتاب تماما على الذی احسن وتفصيلا لكل شيء وهدى ورحمة لعلهم بلقاء ربهم يؤمنون بیا مون موسى علیہ السلام تا کتاب ور کڑے وو چې د نعمت تکمیل وو په هغه انسان باندې چې نیغلاری اختیار کړی وا او د هر ضروری سیس تفصیل وو
او سراسر ہدایت او رحمت وو او د دې د پاره بنی اسرائیل ته ورکړې شوی وو چې شاید دا خلک د خپل رب په ملاقات باندې ایمان راوړي. وهذا كتاب انزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون. او دغه شان دا کتاب مونږ نازل کړی دی چې یو برکتناک کتاب دی، نو تاسو په دې پسې روان شئ او د تقوا لار اختیار کړئ، لری نه دا چې په تاسو باندې رحم وکړی شي. ان تقولوا انما انزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وان كنا عن دراستهم لغافلين. بشکا اس تاسو داسی نشے ویلے چی کتاب خو زمون نڈنبو دو ڈلو لور کڑے شوے وو او مونگ حس خبر نو چی ہوئی پا کسل وستل. او تقولو لو انا انزل علینا الكتاب لکننا اہدا منہم فقد جاءکم بینة من ربكم وهدى ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. او استاسو دا بہانہ هم نشی کولے چې کچری په مونږ باندې کتاب نازل کړی شوی وې، نو مونږ با داوی نه زیات په صحیح لارا ثابت شوی وې. تاسو ته ستاسو د رب د طرف نه یو روخانه دلیل او هدایت او رحمت راغلې دی، اوس با د هغه چانه زیات ظالم څوک وي چې د الله آیاتونه دروغ وګڼي او مخ تیواړي. کم خلک چې زمونږ د آیاتونو نه مخ اړوي هغوی لبا د دې مخ اړولو په بدله کې مونږ بدترینه سزا ورکوو. هل ينظرون الا ان تاتيهم الملائكه او ياتي ربك او ياتي بعض ايات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. آیا اس دا خلق د دې خبرې انتظار کوي چې فرښتې ورته مخې ته ودرېږي، یا ستا رب ورله پخپله راشي، یا ورته ستا د رب ځینې څرګندې نښې ښکاره کړې شي؟ په کومه ورځ چې ستا د رب ځینې خاص نښې ښکاره شي، بیا به داسې سړي ته د هغه ایمان هیڅ فایده نه ورکوي چې هغه مخکې ایمان نه وي راوړی، او یا چې چا په خپل ایمان کې څه نیکي نه وي کړي. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دوی ته وایا چې خدا تاسو هم انتظار کوئ، مونږ به هم انتظار کوو. ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء انما امرهم الى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. کمو خلکو چی خپل دین ټوټه ټوټه کړو او ډلی ډلی شو، یقینا چې داغوی سرا ستا هیڅ واسطه نشته. داغوی معاملا الله ته حواله ده، هم هغه به ورته خبر ورکړي چې هغوی څه کړي دي. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء
بالسيئه فلا يجزى الا مثلها وهم لا يظلمون سوکچی دنے کیسرا اللہ تا حاضر شی نو داغد پارا لس چند اجر دے او سوکچی د بدے سرا حاضر شی نو ہاغ تبا ہم ہغم ر بدل ور کڑی کی دی شی سمرچی ہغو گناہ کڑی وی او پہچا باندی با ظلم نکی گی قل اننی ہدانی ربی الی صراط مستقیم دینا قیما ملت ابراہیم حنیفا وما کان من المشرکین اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم او آیا زما رب ماتا د یقین سرا نیغ لار خودلی دا بالکل صحیح دین چی حس کو والے پکی نشتے د ابراہیم علیہ السلام طریقہ چی پا حق روان وو او د مشرکانو نه وو قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ او آیا زما منز زما دا عبادت طریقے زما جون او زما مرگ ٹول ہر سو دا اللہ رب العالمین دا پار دی چی داغو حصو شریک نشتا ما تا دا دے حکم راکڑے شوے دے او دا ٹولو نا اول حکم منن کے زیم قل اغیر اللہ ابغی ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس الا عليها ولا تزر وازرة وزر اخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون او آیا چی آیا زدہ اللہ نہ بغیر بل رب گورم حالانکہ ہغا دا ہر سیز رب دے ہر سوک چی سکوی داغے زموار ہغا پخپل دے حسیو بار اچتون کے دا بلچا بار نو چتوی بیاستاسو د ټولو واپس تلل خپل رب ته دی په هغه وخت با هغه ستاسو د اختلافاتو حقیقت تاسو ته ښکاره کړي او هو الذی جعلکم خلائف الارض ورفع بعضکم فوق بعض درجات لیبلوکم فیما آتاکم ان ربك سريع العقاب وانه لغفور رحيم الله هغه ذات دی چې تاسو یې د ځمکې خلیفہ گان جوړ کړی او په تاسو کې زینو خلقو ته د زینو په مقابله کې زیاتې اوچتی درجه ورکړي د فار د دې چې هغه تاسو له صدر کړی دی چې په هغه کې تاسو ازمیخت کړی بے شکا چستا رب پا سزاور کولو کی ہم دیر تیز دے او دیر معاف کون کے او رحم کون کے ہم دے